عزتمندو راځي نن در باندې د انټرنیشنل دزمار او کذاب شعر واور چې پاک الله ورته غوسه شي وهبي تر جوړ شي نو ځان ورشي خواري شي او بیا سپي تر جوړ شي اوس د دې وزع د شعر حقيقي جواب واور چې پاک الله تر ناراضي شي وهبي تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې پاک الله تر ناراضي شي وهبي تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي د خوارجو سره مونږ مناظرې کړې دي د خوارجو سره مناظرې کړې مناظر کې شیرا گیر کو چڑب سپتری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي پنوم جماعت مسلمين سره شيخ امين بحثنا پنوم جماعت مسلمين سره شيخ امين بحثنا مباهلو کې د غرق شوي لعنت تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي مباهلو کې د غرق شوي لعنت تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي وایا تا ور سره کوم زکی بحثونه کړی وایا تا ور سره کوم زکی بحثونه کړی چې حلوا خورشي نسخه تی او خورا کتری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تری جوړ شي چې پاک الله تر ناراضي شي وهبي تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تری جوړ شي د تور نغړ دروغ کوم نوې اوري دري نو هغه دادي مناظرو کې چې ناکام شي بس ټوپک راخلي ستاسو علمیت مون ته معلوم ستاسو هر څه پیژنو ستاسو علمیت مون ته معلوم ستاسو هر څه پیژنو بنو مفتی وی خو مخطی او ډیران تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي په نو مفتي وي خو مخطي او ډيران تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي عذاب قبر نه منکر هم لحيات النبي عذاب قبر نه منکر وی له حدیث منکر عذاب قبر نه منکر وی له حدیث منکر چې له حدیث قرباني کې سال فطر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې پاک الله تر ناراضي شي وهبي تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کتري تر جوړ شي عذاب قبر نا فنا غواړو يري ګوتري مو عذاب قبر نا فنا غړ یری ګتری مو چې متبع د خوګ نبی شي جنت تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کتری تری جوړ شي چې متبع د خوګ نبی شي جنت تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کتری تری جوړ شي
چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي بس په برزخ کې یو قائل مونږ د هر چا د حيات بس په برزخ کې یو قائل د هر چا د حيات چې په دنیا کې حيات مني بريل وتري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي چې په دنیا کې حيات مني بريل وتري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي موږ په برزخ کې د رحمت او د عذاب قائل یو موږ په برزخ کې د رحمت او د عذاب قائل یو چې تحقیق نکړې ستا په شان تا ګډر تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي چې تحقیق نکړې ستا په شان تا ګډر تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري دري جوړ شي منکر لختمي نبوت لزان نه خبر منکر لختم نبوت لزان نه خبر نقش بندي سحر وردي او قادر تري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کوتري تري جوړ شي چې پاکل تر ناراض شي وه بتري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او يا کوتري تري جوړ شي غلام محمد قادياني وای زن وایما غلام احمد قادیانی وای زن وایما اول حنفی وینو بیا وروستا قادیانی تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري تری جوړ شي نظر کې عقل او نه علم سړی توبشت درکې نظر کې عقل او نه علم سړی توبشت درکې مونتاج راشي علماء شي او سړی تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري تری جوړ شي چې پاکل تر ناراض شي وه بتري جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري تری جوړ شي چې بدعت شي خنزيران او یا کوتري تری جوړ شي